دا بریانی دا دا بریانی دا دا کڑائی سوال دا ترخ کڑائی دا چپلی کباب دی دا دا مو دور سبا ولار لیک غلط سوی دا خلق وای دا کر نجی پہ کڑالک تو چویل په امریکا د خوند خاصې دی یار په امریکا خوند نو سره به کوم ځو خوند نه راځي علي حسانی علي حسانی کهاں سے ہیں آپ میں اطلاع تو گھر سے ہوں سلامونه ونې کېلې راغلی یو ډېر خوندور ریسټورانت دی د شالیمار کباب اینڈ گرل په نامه دا یو شار دی د للبن په نامه باندې دلته په ریاست جورجیا کې په امریکا کې نو دلته بس راغلی یو زای ما ریحان خان دی او نجیب خان بس یو کښنۍ د ناشتې او د ډوډۍ پروګرام جوړ کړی سره دا شالیمار کښنۍ ریسټورانت دی بهترینه درځي چې دننه ورسو او خپل مناصر دغه وکړو مزدا شالیمار دا مینو دا نور و اندو ته پات ونه دا بریانی دا دا بریانی دا دا کڑائی سوال دا تر کڑائی دا شاہ ګور کڑائی چپلی کباب دی دغه دا سلاد چپلی کباب نوریان خان سحر اول دی یار ډیر زبردست خپل الوه په امریکا د خوند خاصې دی یار په امریکا خوند نو سره به کوم ځو خوند نجيب خان خو بس نه وای A few moments later دا شالیمار ډېر خوندور ډوډۍ و او بس ملګری روان شو د تیوبل زیدی نږدې د دلبهار پر نامه باندې نو درځي چې دوره به ورسو او دوره به خپل چای سره کو A few moments later بس را ورسېدو دلبهار لا دلبهار کیفه دا بیا په جمی کاټر یو بل کښنی علاقه ده حالت دا ډېر شاسته خوندور کیفه ده نو درځي دغه کښنی سټریپ پلازا ده دغه بم در باندې ووینم نو دا ته کتلې سي په دغه پلازا کې چې دی و دا سټریپ پلازا ویل کېږي او دا کباب کینګ یو بل ډېر ښه خوندور ریسټورانت دی دا بیا ګلوبل پان هاوس دی خا ساده دغه ماحول ورکړی دی ورور کراچوالو ده لاهور نو دا ته کتلې سي د دې دکان دی سلور والی چیز نه سلور والی جو ڈالتے ہیں مطلب بیا ګرد ورور ادا انډیا او د پاکستان دغه شان کې خرڅ جنہ خیر از مش لومبیم کې خرڅ ج مسالیه مسالیه هم تک کتلیس هغه واتس رسم دا خرڅ خرڅ ج مسالی دې هغه خلګو د شوزو د شنیانو کالې د ماشما بس دې ورته لګیا دی ورور خپل پان مان راخل ورسره هغه د پان دکان نه کیا نام ہے سر آپ کا نام علی حسانی کہاں سے ہیں آپ میں اطلاع تو گھر سے ہوں گھر سے ہے یہ باجا آپ نے رکھا ہے اچھا اچھا میرا ہے ایران کا بدر آباد میں پیدا ہوا اچھا وہاں سے مسکت چلا گیا دادی کی طرف سے ایرانی دادا بچے ہیں دادا کہاں سے مسکت عمان اچھا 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 بس دا دی ورور دلته په امریکا کې هم دا دی پان خرڅیږي بس درځي خپل پان اخلو او وځو به بس دغه پان مجن را واخستی نو زه به خپل پان بخرو ملګری دا دلته مخه مخ ناشتی نو دا چې دی دلبهار کیفه ده او ډېر خوندور ماحول جوړ کړی دی دا تاسو لیدلی سي موږ ملګری نو نه خبر څه لري ناشتی دل بہار کیفے پہ ہم دربان وہ بھی نما نور اغلی دل بہار کیفے لا نجیب خان اثر ناس اور ریحان خان لکوٹ سر اغلی ملما بس لگیا اورورا د ریحان پر فیوچر باندې سره لازما نو وزګور چې خدای پاک ورو روشنی اچو رونا پراچو چې سپو وس سو کو نجيب چې دا وخت ورو ورځ مزه غا ګرو دی ورنګ نه وس لیار له کله را شي چې ورو دا وکی دا مکو دا مو د ورو سبا ولر لیک غلط څه وی دا خلک وای دا کې نجيب ته کډالیک څه ویل ریډینګ نو نو پروفیټ وکړه
او نن چې د هفته ورځ د بیخي ډیر بد رش کښ دی د هفته او د اتوار ورځ دغه په امریکا کې دی وروره نه بجې نه نیم بجې ګشان بنس خو نن بس داسې دی د هفته ورځ وو بیا هم تی کتل چې وروره رش کښ از مور ملګری دوری آلته پر پټ پات ناست داسې نیمه ګانټه اوس په مټه موږ دغه کرسۍ پیدا کړه وروره پر کښېناستو بس دغه دی وروره آخري دل بهار هم راځه تنګ شو بس یار والا بس ڈوڑی مو خوڑل چھ مو کڑ دای خو بر روان دی چ بس اس ور سپری اس التبیا بیٹر کال سال اگا گور بس جب خان سنگ سو بڑیر خان دی وگی یار نو ش جان کور ودان کژوند بیا بہال اول سر کو او کدا لگان کوی مہربانی کور ودان شش پدر تو غواړ شش په ولر یار نو بس دا ونن لملګرو سره مجلسونه او خوندور ډوډۍ بیا رالو د بهار کیفې له شش شایسته چای مو وکې شنه چای او ډېر شو خوندور بانډار مسر وکي او بس نا وخت سلو د خپل پر لار روان څه خپل پر لار روان شم او هله لرم چې تاسو هم خوند پراخسته ان شاء الله که ژوند بیا به سره وینو په بل ویډیو لا کې نو په خپل دعاګانو کې به ما یاد لر ان شاء الله که ژوند بیا به حال سره کو نو تر بل ویډیو لا پوري د خدای امان.